د ځمکې روزانه اواز، آیا تاسو پوهیږئ چې د ځمکې روزانه اواز انسانانو ته څه شی دی؟ راځئ چې په دې نننی کلیپ کې تاسو ته د ځمکې د روزانه اواز په اړه معلومات درکړو. وایي چې ځمکه هر ورځ 15 اوازونه کوي. اول اواز کې وایي چې اے انسانه چې ته مې په شا ګرځې خېټې ته به مې راځي. دویم وایي چې اے انسانه زما په شا قسمه قسم اشیا خوري خو زما خېټه کې به چینجي وي. دریم دا وایي چې زما په شا خو خاندي خو خېټه کې به زما ډیر زیات وجاړي. څلورم ځمکه دا وایي چې زما په شا خو خوشاله ګرځي خو زما خېټه کې به ډیر زیات خفه شي. پنځم ځمکه انسان ته دا وایي چې اے انسانه زما په شا خو ګناهونه کوي خو زما خېټه کې به زیات عذابونه عمومي. نو مسلمانانو ورونو، خدای دې وکړي چې موږ له دغه ذکر شوو خبرو څخه پند او نصیحت واخلو ترڅو د الله او د الله د رسول د سنتو مطابق ژوند وکړو.